د کونړ امنیه قومندان مولوي ضیا الحق حامد د یو شمیر مسؤلینو سره مرغورې ولسوالۍ ته سفر وکړ. هغه د یادې ولسوالۍ امنیتي چارې له نږدې وکتلې او امنیتي منصبینو ته یې د چارو د ښه بهبود په برخه کې لازمې سپارښتنې وکړې. نوموړي مسؤلینو ته وویل خپلې دندې ته په پوره ژمنتیا سره پاملرنه او د ولس سره ښه رویه وکړئ. کوم حکمونه صادرېږي او هغه تطبیق غواړي، تطبیق یې موږ او تاسو مسؤلیت، یعنې دا دروند مسؤلیت موږ او تاسو ته په غاړه، باید په خپل مسؤلیت کې پوره ایمانداری سره، په پوره صداقت سره، په پوره اخلاص سره موږ او تاسو کوشش وکړو. دا چې دا د سر په بدل کې، د قربانۍ په بدل کې دا راغلی ده، موږ او تاسو باید په همدغومره لوړ قیمت باندې وساتو، همدغومره کوشش وکړو، همدغومره هڅه وکړو چې خدای نه خواسته بله ورځ داسې مشکل به جوړ نه شي چې بیا به دغه خپل ملت ته او خپل وجدان ته دته به ملامت. د مروري ولسوالۍ امنیتي مسؤلینو یادې ولسوالۍ ته د مشرانو دغه ډول سفرونه ښه ورزول او هغوی ته یې ډاډ ورکړ چې په پوره ایمانداری او صداقت سره به خپله ورسپارل شوې دنده پر مخ وړي. دوی وویل اسلامي امارت هغه نظام ده چې دوی یې د راتګ لپاره نه ستړي کېدونکې هلې ځلې کړې. او مشران چې څوک دي، که هر ځین زموږ مشر راځي، که په موږ باندې امیر مقرریږي، موږ داسې اطاعت کوو لکه څنګه چې په سنګر کې اطاعت کوو او خپل سر به قرباني کوو د الله دپاره او د امیر په امر باندې. دغه شانتې به موږ اوس هم د خپل مشرانو امر منو. او اسلامي امارت، اسلامي نظام چې په افغانستان کې الله موږ تاسو ته پته راکړې او کامیاب شوی، نو هغه په اطاعت سره او په اخلاص سره او په یووالي سره. په ورته مهال کې د یادې ولسوالۍ ولسوال هم په خپلو خبرو کې وویل باید د خپلو مشرانو اطاعت وکړل شي تر څو شته نظام لا برقراره او محکم شي. هغه زیاته کړه اوس مهال د خپلو ولسونو سره ښه رویه کوي او دغه لړۍ به دوامداره ساتي. تاسو د محترم مولوي صاحب قومندان صاحب خبرې واورېدلې، نو دغه د الله امر دی چې دا اوس ناپیز کړو. دا دلته د خپل راغلی دی او د دې لپاره چې خپل پرسونل ویني، خپل مشران ویني، کشران ویني، خپل رعیت ویني او هغوی ته نیک امرونه او توصیې وکړي، نو الحمدلله چې دی یا خپل هغه خبرې تاسو ته وکړلې، نو پوره پوره د اطاعت کوشش به کوو چې پوره اطاعت وکړو انشاءالله. دا لومړی ځل نه دی چې د کونړ امنیه قومندان د امنیتي چارو د ارزونې په موخه مرغورې ولسوالۍ ته سفر کوي. له دې وړاندې سرکانو، نورګل، اسمار او شیګل ولسوالۍ ته هم دغه ډول سفرونه کړي دي. پرویز مومند، شرق راډیو ټلویزیون، کونړ.